د پیډیم په باره کې زه د خپل طرفه یو پیغام ورکوم پیډیم غلو ته، پیډیم چور ته، چې پیډیم ستا په دور کې خو نه مونږ پیټرولو لیدل، زمونږ اوړه نشته جی، زمونږ اوړه نشته. پرون مې په دې میډیا باندې یو هلک کتل، زلمی و چې هغه په اوړو پسې جړل. نو پیډیم الله دې تباه و برباد کا، پیډیم الله دې تباه و برباد کا، الله دې جهنم ځای کا، الله دې جهنم ځای کا، چې تا زما ډالر څکو، تا زما پیټرول څکړل، تا زما اوړه څکړل، غریبانان دې دل دوبه کړل، څه دې راسره وکړل. پی ډی ایم الله دې تباه و برباد کا. پیسټ ګران کو، زما کره سلینډر پروت دی، زه د غریبۍ د لاسه نشم ډکولی. د عمران خان په حکومت کې مونږ تار سه لاټو. پی ډی ایم مولا دې تباه و برباد کا. په ترکی کې کې چې کومه زلزله راغلې ده، نو زه د الله نه دا سوال کوم چې یا الله دا زلزله د پدرامان په کور خاص راوستې کې، یا الله دا زلزله د نواز شریف په کور خاص راوستې کې، پاکستان ته بچ کې. زه د ترکی د پاره د زلزلې د پاره دوا غواړم. کوم چې شهیدان دي هغه هسم الله بخلی دي، خو زه د الله نه خیر تمه لرم چې یا الله زموږ پاکستان ته خیر پېښ کې، زموږ مسلمانانو ته خیر پېښ کې. یا الله ته زموږ ناراضي شي، یا الله ته زموږ ناراضي شي. که په ترکی کې داسې څه ناراضګي شي وي، یا الله ته ورته معافي وکې، یا الله ته ورته معافي وکې، یا الله ته ټولو زخمیانو له صحت ورکې، یا زخمانو له صحت ورکې، یا الله ته پی ډی ایم تباه و برباد کې، یا الله مولانا پدرامان تباه و برباد کې، یا الله مولانا پدرامان نه دا کرسۍ اریانې پرېښو دی کې، یا الله د مولانا پدرامان نه دا ګورنرتوب کمی ودې چې دې ورکړي دي، یا الله ته ور دا یو ذهني زخمت جوړ کې، یا الله ته لیوانی کې. والسلام.